بسم الله الرحمن الرحيم. محترمه ډاکټر صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن محترمه ډاکټر صاحب زمونږ استاد سي ټاپک او درس ده صغیره امراض عقلی یا مینور سایکیک ڈس آرڈر. اصلا صغیره امراض عقلی په مجموع کې تیر لیکچر کې متاسوره چې پینځه دي. انزایټی نیوروز ده، فوبیک نیوروز ده، هیستریک نیوروز ده، او سی ڈی، او بلاخره هیستریا او هایپوکاندروسس. خو په دې ټولو کې ډیر زیات چې معمول او مشمول مرض او خلک د هغې نه ډیر زیات اذیت ګوري انزایټی نیوروز ده. په مجموع کې موږ تاسې اول د نیوروسس عمومي ساختمان او اوصاف باندې که چېرته ځان مطمئن او شور کو دا بهترینه خبره ده، ځکه چې د یو مرض د تعین دپاره یا د مرض د مشخص د کولو دپاره که چېرته د هغې په حساب کې کریتیریا او ګیټ موږ تاسې ولرو، نو د هغې په تعلق باندې ډیر په اسانۍ سره کولی شو چې تشخیص ته ورسیږو. اصلا نیوروسس یو مجموعي کلمه ده. کله چې موږ او تاسې نیوروسس وایو، که چېرته د دې لیکل په داسې یوه طریقه وکړو چې ان ای یو آر او اس ای اس، نو مجموعي نوم راځي اس ای اس، یعنې د ټولو نیوروسونو مفهوم افاده کوي. اما که چېرته په اس ای اس باندې ولیکو، نو په دې صورت کې یو نیوروس موږ او تاسې معرفي کوي، فرض کوم انزایټي نیوروسس، فوبیک نیوروسس، هیستریکل نیوروسس، یا او سی ڈی، یا ابسسیو کمپلسیو نیوروسس، یا ابسیژن، او بالاخره هایپوکاندروسس نیوروسس. خو په مجموع کې موږ او تاسې که چېرته د دې نیوروسونو په تعلق باندې خبرې کوو، نو دا ټول نیوروسونه په مجموعي شکل باندې د ځینو مشترکو خاص اوصاف لرونکي دي، چې دغه مشترک خاص اوصاف په مجموعي شکل باندې په ټولو نیوروسونو کې مشمول اوصاف دي. یو د دې نیوروسونو عمده وصف دا ده چې کرانیک او مزمن سیل لري، یعنی که چېرته په دغه پنځو شپږو نیوروسونو کې یو شخص په دې مرض باندې معروض او مصاب شي، نو دغه نیوروس چې په د کومو اعراضو لرونکی ده، د ځینو خاصو اعراضو نور هم لرونکی اوسیږي چې په مزمن شکل باندې په دې مریض باندې حاکمیت پیدا کوي. یعنی دا ضرور خبره نه ده چې یو نیوروس مریض د یو عرض نه شکایت وکړي، د یو مشکل نه شکایت وکړي، هغه عین عرض په بل نیوروس کې اوسیږي، نه، دا خبره نه ده، بلکې ډفرنت خصوصیت کې اوسیږي. ولیکن د دې مشترکه خصوصیت دا ده چې په کرانیک یا مزمن شکل باندې روانه اوسیږي. بل د نیوروسونو عمده وصف دا ده، البته زما دا مجموعي خبرې دي چې د ټولو نیوروسونو، چې ډېر مایلډ او په خفیفه درجه سره سیل لري، یعنی مریض ته ډېر مشکل دهنده نه اوسیږي، مریض ته اذیت ورکوي، مریض ته په جذبي شکل باندې مشکل پیدا کوي، ولیکن د هغې د کارونو په اخلال کې، د هغې د موراتو په سیستم باندې مداخله نه کوي، بلکې سړی کولی شي چې په نارمل شکل باندې خپل کاروبار او وظیفې ته امتداد ورکړي. بل د دې ټولو نیوروسونو عمده وصف دا ده چې په دوی کې پرسپشن یا د ادراک موضوع بالکل په سلو کې سل ثابت او نارمل اوسیږي. یعنی کله چې یو موضوع موږ تاسې ورته وایو، یا د موضوع په حساب کې خبرې کوي، یا یو سوال ته نه کوو، نو ستا د سوال یا د کوېشن په حساب باندې ښه دقیق او اساسي درک کولی شي. بل د دې نیوروسونو عمده وصف دا ده چې د دوی په نس کې باید پرسنلټی ډس آرډر یا د شخصیت تشوش په هیڅ وجه باندې موجود نه اوسیږي. البته د شخصیت تشوشات تاسې یو لکچر دوه لکچره مخکې ویلي دي چې کوم اشخاص د کوم اوصافو لرونکي اوسیږي، چې هغې کې موږ او تاسې دا وایو چې د شخصیت تشوش مو په دې کې ښه حاکم یاست او ښه کافي معلومات لري. دیمنشیا یا اصلا دیمنشیا ډاکټر صاحب په مجموعي شکل باندې سایکیک فیلر یا عقلی زوال ته ویل کیږي. ښه په زموږ استاسې په تحت لفظي مراوید اجتماعي کې ځینې خلک وایي چې یاد فراموشي عمقاً، کله چې موږ تاسې دغه موضوع تفصیل او تحلیل کو، تقریبا یاد فراموشي دا نه راځي. دا ځکه چې دیمنشیا یو سایکیک فیلر ده. یاد فراموشي فارګاټفول، یو څوک چې یو شی د یو ځاین انتقالی یا یو چاته یو خبره کوي، هغه تینه هیر شي، بیا وروسته ورته په یاد چې دا یاد فراموشي ده. ولیکن په دې خلکو کې هغه نارمل بیهیویر او سیستم د ژوند مختل کیږي. مثال د خبرې په یو ځای کې ناست اوسیږي، یو اجتماع کې ناست اوسیږي، چې د هغې ښځه هم ناست اوسیږي، د هغې خور هم ناست اوسیږي، نو ښځې ته خور وایي، خور ته ښځه وایي. حال آن کې د دیمنشیا او د یاد فراموشۍ یا فارګاټفول په پوزیشن کې دا موضوع
موضوع نه ده شامل یا نور مشکلات پدوی کې مو پیدا کیږي چې دغه مشکلات خپل پاغه شخص کې کچیرته ډیر متدین متمول او با شخصیت او پرنفوذ سره وسیږي کچیرته هغه په دیمنشا باندې ماروس شي په اجتماع کې په کلکتیو کې په وزه کې د سیو تحریکات دینه تاسو ګوره چې هغه دغه د پاره نن اکسپټل به وو به ولیکن موږ تاسو لپاره اکسپټیبل نه ده دا خلک دیمنشا باید ونه لري د نورتیک مریضان بل دوی په منځ کې مشترکه وجه دا ده چې په دې کې کوم هغه مشکلات چې په دې مریض روغانه کې پیدا کیږي یعنی په دغه په مجموعي شکل باندې په نیوروسس کې په ایس ای ایس مریضانو کې نو دغه مشکل چې دوی تاسو ته بیانوي دغه مشکل دوی د فیزیولوژي او د اناټومي په سر باندې او د بل سره کوم ریلیشن شپ نه لري مثال د خبرې چیرته ته د یو نیورټیک مریض نه پوښتنه کوي چې ستا د سر ویښتانو کې درد شته وای سر ویښتان مې درد کوي هو حالان کې چې ویښتان د سر بالکل درد نه لري دا فیزیولوژیکی ارتباط دې سره نشته ده بل د اناټومي په حساب باندې که چیرته ته نه پوښتنه کوي چې ستا سر کې درد پیدا کیږي یا ستا په لاس کې درد پیدا کیږي دا ستا د لاس درد منتشر کیږي خېټې طرف ته ستا د لاس درد منتشر کیږي د پښو نوکانو ته او یا ته په رښتیا منتشر کیږي حال ان کې د اناټومي په حساب باندې د پښو د نوکانو ساختمان د لاس د ساختمان سره کوم ریلیشن د درد په حساب نه لري نو فلهذا کوم هغه مشکلات چې دوی بیانوي دا مشکلات د فیزیولوژي او د اناټومي په حساب باندې یو د بل سره ریلیشن شپ او ارتباط نه لري په دغه ټول نیوروسونو کې چې زیاتره خلک ته نه کارښت ګوري او په خلکو کې ډېر زیات مشکل پیدا کوي انزایټي نیوروز ده انزایټي په مجموعي شکل باندې کچیرته موږ او تاسو د دې معنی واخلو استراب اپریهنشن یا کټ معنا ورکه یعنی ترس معنا ورکه خو په دوی کې د تعریف حساب باندې انزایټي نیوروز هغه نیوروز چې په چا کې استراب ترس ډار او ویره پیدا کیږي اما د دوی دغه ډار او ویره په یونیورسل شکل باندې وسیږي په دوامدار شکل باندې وسیږي او بل شرط دا ده چې خپل کوم اشخاص چې انزایټي نیوروز لري کچیرته په دوی کې استراب په دوامدار شکل باندې د سر باندې ځینې اوتونومیک تشوشات هم ملګري وسیږي اوتونومیک تشوشات فرض کوم په دوی کې سردرد موجود وسیږي په دوی کې د میټریاسس د سترګو د حدقې توسواله موجود وسیږي په دې کې راینس او د موت د خولې وچواله پیدا کیږي چاکنګ دا د انزایټي نیوروز د مریضانو لپاره یو بهترینه خاصه ده چې زیاتره کله چې ډاکټر ته رجوع کوي یا کوم ځای کې وي وایي زما پستونه کې یو شی نخته او بند غوندې ښکاری راته چې دا د دې بل اوتونومیک تشوش ده د انزایټي نیوروز د ناروغانو بل په دوی کې په خپل چست پین نه شکایت کوي وایي زما پستونه کې دردونه دي دسپنیا صاحبان نه شکایت کوي حالانکه که چیرته موږ تاسو د دې مریضانو سګي وورو نا پوکی رالشته نا پوکی رانکهشته نا پوکی ویزنگشته نا پوکی وست پارت پکترالوجیشته نا پوکی امفوریک ساون نا توبولر ساون ویز نارمل سیگی دی ویز ویزنگ دا ساور مانده پیس اپنه لری اما دوی ویچ سامی دو بیگی او بندیگی لحظه پر لحظه احساس دا ساور بندی کهی او عمیق عمیق سا اخلی ولیکن تا ویچ زما تنفس کمپلیت کی گنا مکمل اکسیجن نشم اخسته یعنی پدی خلکو کی د ڈسپنیا یا د سابنده احساس به د پاتالوجی په سګو کې موجود سیګه بیانېږي بل په دې خلکو کې د ګېډې د پاسنې د برخې دردونو نه شکایت کوي د وینې فشار کله چې موږ وتا چې کوم د وینې فشار په دې خلکو کې زیاتره جګو سیږي میکچوریشن یا د تشو میتیازو زیاتېدل خپل د احساس د فعل تغوت او تبول په دې کې لحظه په لحظه زیاتېږي یعنی کله چې د انزایټي نیوروز پر باندې اټک راشي نو د اټک په وخت زیاتره ټایلټ ته ځي تشناب ته ځي خپل فعل تبول ختم کړي نو سیږي ختم کی چې بیر تر شي بیا دوباره د ټویلان چا د کوټې نه خپل تشناب ته بیا روانيږي په دې کې میکرو چشم میکچوریشن پیدا کوي فریکوينسي د اعتراض په دې خلکو کې زیاتېږي دا هغه اوتونومیک تشوشات دي چې د انزایټي نیوروز په ناروغانو کې معمولا د کتو وړ ده خو په ځینو واقعاتو کې په نارمل شکل باندې په ځینو اشخاصو کې انزایټي تاسوس کوي ولیکن د صحنه د تیرېدو څخه وروسته صحنه چې تیرې شي ختم شي او خپل هغه عارض او مشکل چې د انزایټي په ناروغ کې حاکمیت پیدا کړه هم له منځه ځي مثال خبرې یو سو کچیرته سکرین د
تلویزیون ته مخامخ کیږي یا مایکروفون ته مخامخ کیږي په دې کې کېدای شي چې انزایټي اټک په مربوطه شخص کې پیدا شي او بل کوم خلک چې اگزام یا امتحان ته داخليږي د امتحان د احساس په وخت کې کله چې امتحان صحنه ته داخليږي پرچې سره چې مخامخ کیږي کېدای شي چې په دې خلکو کې انزایټي حمله راشي او بل فرست نایټ اف د مایرټ کوم هغه دوه پارتنران چې سره نوې واده شوې وسیږي او په خوا د دوی په منځ کې ملاقات نه وي شوی نو فرست نایټ اف د مایرټ کله د شپې په ولا شپه کې دوی سره مخامخ کیږي په مخامخ کیږي په دې کې کېدلی شي چې خپل د انزایټي اټک برابر سیر او برملا شي اصل انزایټي نیروز کله چې موږ تاسو وایو یو مشکل صغیری عقلی ده د دې د اسباب په حساب باندې تھیوري او نظریات موجود دي یعنی کمپلیټ کانفرم شو پوینټونه موږ تاسو نشته ولیکن په مجموعي شکل باندې نظر ده چې دا مرض زیاتره په ایسي شکل باندې د والدینو څخه متولدینو ته انتقال او سرایت کوي یعنی د سیو خبره شته چې دا مرض زیاتره د چا چې والدین مور او پلار چا ولري نو د هغې په بچو کې هم شته او زخمنه زما شخصي اکسپیرینس هم په دې کې شته چې زیاتره انزایټي نیوروس په ځینو اشخاصو کې په جنسي او فامیلي ډول سره موجود اوسېږي یعنی تقریبا 3% دغه موضوع تثبیت شوی ده چې د والدینو څخه متولدینو ته دا مرض انتقال او سرایت کوي بل میټرال والف پرولپس د میټرال د سم پرولپس او خپل په ځینو اشخاصو کې کچیرته موجود اوسېږي دا خلک انزایټي بلري خو تر اوسه پورې دا تر اوسه پورې اسو کانفرم کړی نه ده پیدا کړی نه ده چې آیا واقعا د میترال والف د پرولپس او خپل د انزایټي نیوروس په ناروغانو کې د ناروغانو ترمنځ کوم ریلیشن شپ یا ارتباط شته دا کانفرم شوی نه ده ولیکن په مجموعي شکل باندې کوم هغه خلک چې میترال والف پرولپس لري دا خلک انزایټي نیوروس هم بلري او که چیرته د دې خلکو زړه موږ تاسو ورونو د دې په زړه کې سیستولیک مرمر او په ای سی جی کې الکترو کارډیوګرافي کې هم چینجز مشاهده کیږي بل د ادرینالین او نار اپینفرین اپینفرین او د نار اپینفرین د موجو یا د سورچ زیاتوالی او خپل د انزایټي نیوروس بل عامل یا سبب کېدای شي د لوکوس کاریلوس د هستې تنبهات په دوامدار شکل باندې خپل د کاربن ډای اکسایډ تزر باندې کچیر ته دوامدار تنبیه شي په یو چا کې انزایټي نیوروس پیدا کوي د دې د ثبوت لپاره د سی وایي چې موږ او تاسو کچیر ته د کور او پالمونل مریض وګورو کچیر ته موږ او تاسو د سی او ال دی کرونیک ابستراکټیو لنګ ډیزیز مریضانو وګورو په دوی کې د کاربن ډای اکسایډ احتباس موجود وسیږي چې دا خلک کله چې ډاکټر ته مراجعه کوي او خپل د اصل کمپلینټ یا د اصل چست پرابلم څخه د انزایټي د اعراض سره هم شاکی وسیږي چې دا یو بل تصور ده چې د کاربن ډای اکسایډ دوامدار استیمولیشن د 5 پیسې کې چې لوکوس کاریلو سماته مخت لري خپل د انزایټي د حمله د تحریکیت سبب کیږي د ګبا د ترانسمیټرونو ضعیفاله هم د دې مرض بل عامل بیان شوی ده پاپولیشن په نوفو د دنیا په خلکو کې دا مرض تقریبا د 15% وقوات لري د سوډیم لاکتات په حساب باندې یو تاسو یو تھیوري ده د څه تھیوري ده وکړ چې ته موږ او تاسو یو شخص ته نارمل شخص ته سوډیم لاکتات 0.5% لاستیسی پر کېږي سنجه شو او هغه ته د ای وی د لارې انجکټ کو نو هغه باندې د انزایټي حمله راځي چې دا یو تصور او یو تھیوري ده اند کوم خلک چې انزیوس پرسونلټی لري په دې خلکو کې دا مرض ډېر زیات قوت لري انزیس پرسونلټي هغه اشخاص دي چې په جامعه کې په دې کې درې خوې خصلت دي یو د دوی د وینې فشار بلډ پرشر ان استیبل وسیږي ثابت نه وسیږي یعنی وازو موتور ان استیبیلیټی لري کله د وینې فشار جیک او کله ټیټو سیږي بل دا خلک چې معمولا د خپل صحت نه ډیر شاکی وسیږي کچیر تور تر سره سلام علیکی کوي هم د خپل اصل موضوع د سلام علیکم په غیر تاسو خپل مشکلات د صحت بیانوي او دوی معمولا ویک او ضعیف او ناتوانه په جامعه کې معرفي کیږي یعنی ازیوس پرسونلټی خلک چي دي یو خو وازو موتور ان استیبیلیټی لري بل دا خلک د هیلث او صحت نه خپل دي شاکی وسیږي څنګه ورور ولا دازه مخنه ده دازه مخده او بل اخر په دې خلکو کې زوفتیا او کمزوري ما بیانګه چې دغه دریو فکتونو ته چې کچیرته موږ تاسو دی او انزایټي نیوروس په ناروغي ګورو نیوروتیسیزم ویل کیږي د دې نه غوښتل کلینیکل پکچر
کاردینل آراز دے دے ولیکن گورا چھ دا ایڈیشنل یا اضافی آراز پا مریض کے بے حد زیادہ اسے گے ولیکن کاردین آراز یو بی خوبی یا انسومنیا دے بل امپوتنس دے یا لا سافریکشن دے بل سوماتوفورم آراز دے شخپل دی جسمی آراز دے شکایت کے بل پدی اشخاصو کی دے پانک اٹک تظاہر دے پانک اٹک پدی اشخاصو کی کل کل تظاہر کی مریض ڈی پرسنلائزیشن لری ڈی ریئلائزیشن لری پو آل آف دا باڈی کی تنگ سنسیشن لری ڈرائنس آف دا ماؤتھ لری ڈیتھ فشس مرگ خطر احساس کی اور ہر لحظہ دا تند احساس کی اور ڈیر زیادہ دو بوجھ کھلو تھا دا خلق خواہش او متمل اسی کی ڈسمیا یا سابندی لری او نارام ہو اسی کی چیغی کے او جڑا گراگانے او فریادوں کے چما باندھے دغس و تکلیف راغل ادا دے مرض تشخیص تشخیص پکم و فخر باندھے کہ یو فخت ادادہ چبیت پودی اشخاصوں کی اگور فوبیا بیت موجود نوسی گی یعنی کله چې دا اشخاص موږ ورته مطالعه کوو او معنی کوو باید پراخو او خلاص او ان کنټرولیبل ان کنټرولیبل ساحو سره دار او ویره بیان نکي بل پدې خلکو کې پانیک اٹیک په هفته کې یو ځلې کچیر تر راشي او د پانیک اٹیک کچیر تر په هفته کې دو ځلې په متنابه او ورځو کې راشي دا بهترین فق د زموږ اوساس لپاره وګورئ چې دا اشخاص موږ اوساس کله چې مطالعه کوو باید په دې اشخاصو کې اول اورګانیک تکلیف مطالعه کوو مثال د خبرې یو مریض انزایټی نیوروس لري ولیکن هغه فیو کروم سایتوما ده نو فلحاظ د دې خلکو کچیر ته ستاسې ذهن منوده ستا کپاسټی علمی دا تقاضا کو نو دا فکر دې ته پیدا کېدل چې دا زما د مریض علاوه د انزایټی د اراس خدای یو اورګانیک مشکل لري نو د هغه د دې د الټرا ساوند یا خپل د فیو کروم سایتوما په تعلق باندې باید مطالعات وکړو دا اصولي او اساسي خبره ده چې ځینې وخت فیو کروم سایتوما مریضان با وس وي چې بایلیټرال ماس خپل فلانک لري هایپر هایدروسس لري ډېر خپل کوي د وینې فشار انستیبل بسیږي د انزایټی اراس په دې حاکم ولیکن کله چې موږ تاسو ته د دې الټرا ساوند کو کې پګېدا کې ماس یا قطره لیدل کیږي د دې اشخاصو تشخیص افریقي د دې مرض یو خو موږ او تاسو باید د ډیپریشن سره وکړو د سکیزوفرینیا د ناروغۍ سره وکړو او د پانیک اٹیک د هایپوګلیسیمیا سره د بینې قند باید معنی کړو پانیک اٹیک باید موږ او تاسو د فیو کروم سایتوما سره د کافین د تسمماتو سره د هایپر تایرویډیزم سره د دغه اشخاصو په نسبت باندې د غراس تاسو کې د سره په تشخیص افریقي کې موږ او تاسو فکر وکړو منیجمنت او تدابیر چې د پانیک اٹیک په وخت کې هیڅ وخت باید موږ او تاسو باید دوا تطبیق نکړو دا ځکه کچیر ته دوا تطبیق کچیر ته ماینر ترانکولایزر ورکو یا میجر ترانکولایزر کوم مریض خاموشه کیږي آرامه کیږي اما د مریض تقاضا او د مریض ډیپینډنسي د دوا مقابل کې پیدا کیږي او هغه دوا ډیر خوخیږي وای ولا ډاکټر صاحب د دې خو سو پیشکارګان یا سو ګلګان ماتره کې چې ځان سره همیش وړم دا را باندې پکاريږي چې په دې صورت کې مریض ته احتیاط پیدا کیږي نو په لحاظ موږ تاسو باید دې ته متوجي اوسئ چې د پانیک اٹیک د تظاهر په وخت کې مریض ته موږ تاسو د رپید بریتنګ یا سری تنفس کولو هدایت کو او دوا تطبیق نکو د دوی د خاموش کول لپاره د الپرازولوم مشتقات ډیر خېلی ولیکن د سینې شي چې مطلب دی چې کچیر ته چاړه د سرو شي نو سړی په خېټه کې خونه منډي نو الپرازولوم د کم ډیوریشن لپاره کچیر ته موږ تاسو سفر شارې 15 ملي ګرامه ورکو بیا په زر دیو میاشت کې ټپرنګ نو کال وخت کمی کو خې خبره ده او همدارنګه د زړه دواګانو کلونیدین بهترینه دوا ده کچیر ته کېدی شو مریض هم د زړه مشکل ولري لکه میټرال وال فولولاپس یا ضرورت په حساب باندې مریض د زړه دوا خوري نو کلونیدین هم په انزایټی باندې تاثیر کوي او هم د زړه بیټا بلاکر دواګانې اثرات کانترا ورشل ده اما کچیر ته موږ تاسو پروپرانولول یا انډرال چې په بازار کې 10 ملي ګرام او 30 ملي ګرام تبدیلونه دي توصیه اوید بیس کو ډیره خه دوا ده خو بیا هم زما دا ایروس حاصل ده جنرال د مریض په اعراض باندې ډیر ډایریکټلی افیکاسي لري خو په دوامدار شکل باندې د دې دوا یوز او استعمال د مریض لپاره د ډیپریشن د پیدا کېدو سبب کیږي د چاغواله سبب کیږي او که کېدای شي چې کچیر ته مریض ساختمان دیابت د مسایدو سیږي دیابتي کې شکر ناروغي طرف ته سوق نو فلحاظ دا هم کچیر ته ډیر زیات ډیوریشن کې ورکو د درې میاشتو اضافه باید موږ تاسو دا دوا توصیه نکو دا غیر سره مترافق انټي ډیپریشن ساند واګانې د ټي سي ایم اشتقات خي دي په نيچي سو په کوم اندازه سره افیکاسي او اصل لري اما د ساره اشتقات سلیکټیو سیراتونین ریاپټیک انهیبیټور د واګانې وانځي تین رول زباندي ډیر خ افیکاسي او اصل لري اما زمونږ اساس په کلکټیو او اجتماع کې نه
ولی دا ځکه چې زموږ اساس د مریضان زیاتره زموږ اساس افغانان خپل رپټ صحت وړي در صحت وړي نو دا غي تاسو پیږی چې دا غي افیکاسي او اثرات درو درې هفته نه بعد یو هفته نه بعد شروع کیږي نو کچیر تا غور کوم مریض ته نه پتنګيږي وای دا د یوس نه عارف پاتې کې خو بیا هم ناراض نظر د مریض کانډیشن ته د مریض ایجوکیشن ته د مریض کوپریشن ته چې د ډاکټر سره کې متوجي اوسېږو ډیره ښه دوا چې په دې کې هغه مشتقات چې موږ تاسو یوس کوو بهترین مشتق چې د سرترالین ده ما سرترالین هغه ښه کمپنیګان د پاکستان چې جوړوي قیمته ده فرض کوم زلوفت قیمته ده د مریض اقتصاد ته به ګورو چې مریض اقتصادي مشکلونه لري ډیره ښه ده یا پرګزوتین هم ډیره قیمته ده ولیکن د مریض سره مخ نه ته به دا ډیسیژن ته رسیږي چې دا زما د مریض د دې دوا پیوس او استعمال کې اکونامیکل یا اقتصادي پرابلم او مشکل نه لري ما اول کې تاسو ته اشاره وکړو چې دا مرض کرانیک او مزمن سیل لري خو داسې یو سټیج کې که چېرته دا مریض موږ تاسو ته راشي او په کرانیک سټیج کې واقع اوسیږي نو دا یو اکسپشن موږ تاسو لرو یعنی استثنایی حالت لرو چې هغه باره د دې څخه ده چې کوم هغه مریضان چې موږ تاسو په کرانیک پوزیشن کې راځي ترای فلو پیرازین یا استیلیزین چې په بازار کې یو میلی ګرامه او پنځه میلی ګرامه تابلیتونه د استیزان په نوم باندې او یا د استیلیزین په نوم باندې شته ده ډیر ښه افیکاسي لري او یو شی تاسو زه وایم چې د انزایټی نیوروس مریضان یو خو ډیر په اوبسیف کانډیشن کې خپل ژوند مخکې وړي یعنی همیش بې اعتماده اوسېږي بې باوره اوسېږي او بله خبره دا ده چې کانفیډنسي په دې باندې ډېر کم موجود اوسېږي نو دا د فنوتیازین مشتقات که چیرته ترایفلو پرازین ورکو که چیرته تیوریدازین ورکو که چیرته کلور فورمازین ورکو که چیرته پرو کلور پرازین ورکو که چیرته پرومتازین افنرگان ورکو دا هغه دواګانی دي چې زیاتره اکسترا پرمیل ډیسارډر مریض ته ورکي او د اکسترا پرمیل ډیسارډر د پیدایش په ریزلټ کې مریض زموږ اوستا سه په خراب کانډیشن کې داخليږي چې هغه د موږ اوستا سه په میس کې یو مشکل او یو جنجال پیدا کوي نو فلحاظه په دې کې زه ډیر خبرې لرم مشت نمونه وار انجینر صاحب اشاره کوي چې وخت ستا انف ده پوره ده نو همدغه خدای کوي چې ستاسو لپاره اکسپټیبل وسی خدای صحت کامیاب او موفق لره تشکر